خاوند مې چې کله سیکس کوي یا هم کوروالی کوي نو لومړی مې په کوچ کې ګوتې وهي او بیا مې وروسته په 15 منټه کې انزال کوي. سلام ګران لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ او د صحت جامې وپرتل وي. زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم. هیله ده چې د پام وړ مو وګرځېږي. تر هر څه دمخه باید یادونه وکړم، که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. مننه. د کوروالي یا د سیکس پر دوران کې څنګه کولی شو چې میرمنې په شرمګاه کې ګوته ووهو او د دې ګوتې لامل څه دی؟ اکثره خلک داسې فکر کوي چې کیدای شي د میرمنې شرمګاه کې تر ډیر وخته پورې ګوته وهل دا یو غټ تاوان دی، بلکې بالکل دا خبره په یو څه حد باندې صحیح هم ده او په یو څه حد باندې صحیح هم نه ده. که چیرته د یو چا ذکر تر ډیر وخته پورې نشي لګېدلی او یا هم نشي خېدلی او میرمن زر نشي انزال کولی، نو تاسو کولی شئ له دغه چپټر څخه کار واخلئ. یا نو تاسو کولی شئ چې هر وخت سیکس یا کوروالی کوئ نو تاسو مخکې له دې چې تاسو سیکس یا کوروالی وکړئ لومړی د میرمنې شرمګاه کې تر 10 منټه پورې یا هم په بزر باندې یا هم د میرمنې شرمګاه داخل کې ګوتې ووهئ. ځکه که چیرته تاسو د میرمنې په بزر یا هم په شرمګاه دننه چیرته ګوته ووهله نو هغه سیکس چې په 20 دقیقو کې ښځه انزال کېږي نو په دې سیکس سره به تاسو کولی شئ چې میرمن په 15 منټه کې انزال او سر ته ورسوئ. اکثره میرمنې د کوروالي نه ډېرې ناراضه وي. د دې غټ علت دا دی چې خپله خاوند خوند واخلي ځان انزال کړي خو میرمنه همداسې یخه پرېږدي. نو کولی شئ چې تاسو له دغه طریقې څخه چې تاسو کولی شئ په اسانه ګټه واخلئ. تاسو لومړی هر وخت چې کله سیکس کوئ د میرمنې شرمګاه په تیلو سره غوړه کړئ او د میرمنې بزر ته تر 10 منټو پورې مساج ورکړئ. که چیرته مو د میرمنې بزر ته تر 10 منټو پورې مساج ورکړ نو تاسو میرمن کې به داسې اور بل شي چې په هغه 15 منټو کې به میرمن سر ته ورسوئ او انزال به یې کړئ. د دغې طریقې تر ټولو غټه فایده یې دا ده چې ستاسو ژوند به تر ډېر عمره پورې ښایسته وي. خو پام کوئ چې داسې کار هېڅکله هم مه کوئ. د دې طریقې د ځان لپاره داسې یو کار وکړئ چې تاسو خپله هم باید ځان قوي احساس کړئ او خپله هم باید په ځان خرچه وکړئ. یعنې مطلب دا چې خپل ذکر یا خپله جنسي اړیکه مو قوي وساتئ او خپله جنسي قوت مو زیات کړئ. د دې مطلب دا دی چې تاسو هر ټیم نشئ کولی چې میرمنې په زر یا شرمګاه ته مساج ورکړئ، ځکه دا به تر یو حده پورې وي او که غواړئ چې تر یو حده پورې نه وشي نو بیا به ټول عمر همداسې مساج کوئ او بیا به تاسو بله کار هم اخلئ او میرمنې ته به هم کار ورکوئ. خو تر ټولو بهتره خبره دا ده چې تاسو خپل ځان قوي کړئ. نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د دې ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ، زموږ ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. مننه.